ستا قدمونو کې به سر کېږدم او به ژاړم خپلې پښتو له به عمري عمري سزا ورکړم. قاري صاحب اورېدلی دی؟ اورېدلی دته بیا ویډیو ښایي قاري صاحب دی نه وایي نه که نه؟ نه هغه ډېر اوږد دی والله نه شروع که ځه دغه یو څو شعره به درته به اوس بیا وایې چې شاعري وکړه به زیره ته ډایرکټ کړم مړه شی بند نه شي بیا به مسله کوي. ستا قدمونو کې به سر کېږدم او به ژاړم خپلې پښتو له به عمري عمري سزا ورکړم. د دې نه زیات خو ما له چل له سړیتوب نه راځي چې ستا کنځلو ته هم نوم ستا د ادا ورکړم. د حسن لمر که ستا وجود زغملی نه شي زما د حسن لمر که ستا وجود زغملی نه شي زه به سایه د خپلو زلفو ستا په تن خوره کړم. او دغه ارمان مې د لالیه چې عمرې له لاړ شو چې ته پې مونځ وکړې او زه درته لمن خوره کړم. وایي مجنون چې په یو توره شان لیلا مینېدو نو دا خو حقیقت کې په الله مینېدو. معشوق چې په سرو وینو په طایف کې لمبېدو عاشق به نو بیا څنګه په بل چا مینېدو. معشوق چې په سرو وینو په طایف کې لمبېدو عاشق به نو بیا څنګه په بل چا مینېدو. دا ستا د خولې خبرې وې چې ما په ځان کې رنګ کړې دا ځکه خو به هر سړی په ما مینېدو. ماشاءالله سبحان او د چا فیشنګویي وه چې تکمیل ته رسېدا حسین چې په میدان کربلا مینېدو. قاري صاحب وره د چا فیشنګویي وه چې تکمیل ته رسېدا حسین چې په میدان کربلا مینېدو. او نور به ته یو څو شعر وویمه چې نور به درته څه وایم خو ځان مې جان مې د زړه د کلي خان مې ستا د یاد د کور چرته وتښتم ذهن باندې خور لکه اسمان مې اوس مې له ګریوانه ګوتې وباسه بیا به درته نه ویم چې جانان مې بیا به درته نه ویم. ستا قدمونو کې به سر کېږدم او به ژاړم خپلې پښتو له به عمري عمري سزا ورکړم. د دې نه زیات خو ما له چل له سړیتوب نه راځي چې ستا کنځلو ته هم نوم ستا د ادا ورکړم. زما د حسن لمر که ستا وجود زغملی نه شي زما د حسن لمر که ستا وجود زغملی نه شي زه به سایه د خپلو زلفو ستا په تن خوره کړم. او دغه ارمان مې د لالیه چې عمرې له لاړ شو چې ته پې مونځ وکړې او زه درته لمن خوره کړم. ډېر ښه مجیب زلمي ستا هغه څو شعرونه رایادېږي هغه د چاته ډالۍ زما یو ملګری چې ما د یو چا دومره بې کچه انتظار کړی دی ما د ګړۍ د ستن د هرې ټکا شمار کړی دی تل مې د اوښکو په تسبو ذکر د یار کړی دی ما محبت په داسې ډول سینګار کړی دی داسې مزه ده چې په خوله شولې مزه هغه ده چې ما مینت کړی او تا راته انکار کړی دی. مونږ په لمن پسې لمن نیولې د حقیقت لټون مو تل په ورکه لار کړی دی څه په سلګو ډوبېږي د کنډو له سره وخت یې پوره شو که لمر ته چا ازار کړی دی وخت یې پوره شو او که لمر ته چا ازار کړی دی. هی یاره والله سم دی